د اوړي په کمپونو کې هم د ماشومانو ساعت تیر وي او هم د عسکرو په څیر تمرینونه، لوبې او ورزش کوي. خو د درې ماشومانو مور نادژده وایي سږکال تر نورو کلونو ډیر توپیر لري. مو غوښتل چې د لشکري تمرین په څیر ځای ته یې ولیږو. هلته ماشومان په غرو خیژي، وړې کښتۍ چلوي او د خپل عمر سره وړ نور ورزشونه کوي. تر هغې وروسته نو د کمپیوټري پروګرام کم ته لیږدول کیږي، ځکه چې زموږ د ماشومانو کمپیوټرونه خوښ دي. نادژده د دې دواړو کمپونو فیس د تیر کال په ژمي کې ورکړی و، خو تر اوسه پورې یوه کمپ هم د اوړي په رخصتیو کې د خلاصېدلو پروګرام ته ځان نه دی چمتو کړی. زموږ د کمپونو په سلو کې 25 ځایي کمپونو غوڅه پریکړه کړې ده چې په دې اوړي کې فعالیت ونه کړي. پاتې نورو فیصله کړې ده چې یا پریکړه نشي کولی او یا پریکړه کړې ده او پوهیږي چې هر څه بدلیدای شي. د مونتګمری ولسوالۍ چارواکو په مریلند کې د ټول اوړي کمپونه تر بل اعلان پورې فسخه کړي دي. په دې ایالت کې چې د کورناستي بندیز پای ته ورسیږي نو دوی به هم کمپونه بیرته پرانیزي. موږ نه غوښتل چې د کورنیو پیسې له ځانه سره وساتو. اوس ډیر مهم وخت دی، نو فیصله مو وکړه چې د روان کال د اوړي پروګرامونه فسخ کړو او د کورنیو پیسې بیرته ورکړو. خو که د اوړي کمپونه بیرته پرانستل هم شي نو د پخوا په څیر شرایط به نه وي او نوي مقررات به پکې زیات وي. د کمپ د هر غړي ترمنځ به په کافي اندازه فاصله وي. د څملاستلو د کټونو ترمنځ به هم خاصه فاصله وي. داسې ورزشونو ته به اجازه نه ورکول کیږي چې جسمان ډیر سره نږدې کیږي. معمولا په کمپ کې یو تن لس یا دولس ماشومانو ته لارښوونه کوي. د غشي ویشتلو، لامبو وهلو او نورو ورزشونو لپاره بل ښوونکی وي. د ټال خوړلو په څیر ورزش لپاره بل وي. خو هر وخت به هماغه دوه یا درې استادانو سره وي. د نقاب اچول، د بدن تودوخه معاینه کول، په ضد عفوني دوا پرې مینځل به د ژوند مداوم او لازمي کارونه وي. معمولا په جون کې بیروبار ډیر وي، خو زه پرې یقینا نه پوهیږم. موږ د خپل پروګرامونو ستره برخه د جولای او اګست میاشتو ته انتقال کړې ده. هر کال په امریکا کې تر 15,000 نه زیات کمپونه فعالیت کوي. په دې کمپونو کې تقریبا د کال 40 میلیونه ماشومان ګډون کوي او هلته وخت تیروي. خو سږکال ښایي د دې شمیر یوه کوچنۍ برخه پکې ګډون وکړي. نسیم ستانځای، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.